ښاغلی هغوی په ښکاره ډول په دې هېواد کې نوی نظام جوړوي او موږ ته وایي چې دې نوي نظام کې تاسو ته ځای نشته. هو همداسې ښکاري. اوس موږ باید د دې کار لپاره زر د حل لاره پیدا کړو. هغه ماده چې تر نن ورځ پورې له موږ سره مرسته کوله او له هغه وروسته دا د اساسي قانون نوې بڼه چې راووځي او په پای کې د کردانو مسله کې چې زموږ واټن ډېر شي بیا به د هغې بد د لاسته راوړلو لپاره په هېڅ ډول به موږ یو سم ګام پورته نشو کړی. یعنې که دا پروژې بریالی شي زموږ د بربادۍ لامل به شي. یعنی چې د تل لپاره به ترکیې سره خدای پاماني وکړو. دا پریکړه هغوی نه موږ یې کوو. موږ لا تر اوسه خپلې وروستۍ خبرې نه دي کړي. ښه نو موږ څه وکړو؟ ها څه کوو؟ ها زموږ مخې ته نوي فرصتونه شته دي. لومړی یې ولسمشریزو ټاکنو کې د پروپاګاند او ګډوډي رامنځته کول دي چې کولی شي موږ بریالي کړي. دوهم فرصت هم په 2013 کال کې د شورا پریکړو لپاره ټاکل کېدونکی حیات دی. او درېیم هم د کسټونو په واسطه ډیزاین شوي سیاسي ځواک بیا راژوندی کېدل دي او خلکو ته لارې خلاصولو په درشل کې د 2015 کال ټاکنو کې باید 60% رایې بیرته موږ لاسته راوړو ملګرو. په دې هیله چې زما په خبرو پوه شوي اوسئ او تاسې هم باید له موږ سره مرسته وکړئ ځکه چې دا یو ډېر لوی پلان دی ملګرو. زموږ تور ځواکونو هم ترکیه کې ماته وخوړه. خو د سپینو ځواکونو په مرستې سره به په ځانګړې توګه سور ځواک او ریډیکال شین ځواک به خپل کار پیل کړي او موږ به یوې ښې پایلې ته ورسوي ښاغلیه. او دا هر څه به زموږ د ټولو په ګټه وي. های های دې حالت ته وګوره. خلکو فکر کاوه مخکې له وخته سوال به د هېواد واک لاسته راوړي خو دې زموږ نظارت خانې ته راغلل. ته څه نظر لرې ښاغلیه؟ والله خیرې مینیکا، څنګه چې په سندره کې وایي دا طوفان دی به انقلاب ابوی راوړي. دا نه څه دی اتفاق بارونه؟ زموږ په ژبه خبره وکړه چې پوه شو. یعنی دا چې زمانه بدلېږي او وخت به راسي چې هر چا سره حسابي وسي. پوه شو. زه به درسره ګوره. زما خولۍ دې له سره لرې کړه. ته وویل چې لرې یې کړه. غلی شه. زما خولۍ سره څه کار لرې؟ موږ پلان جوړوو، سیستماتیک پلان. پلان جوړوي والا د دې خولۍ په سر کولو سره زه هم لږ څه بدل شوم. که رښتیا ووایم خیرت دی ښاغلی بالونه. تاسو غواړئ کوم څه ووایئ؟ څه شوې وږی شبه یې که څنګه؟ ها خوشې مې کړ. موبایل خوشې مې کړ. خوشې مې کړ. په ما باندې وبا خوشې مې کړ. خوشې مې کړ. خوشې مې کړ. څنګه کولای شي په ما باندې وبا هي؟ خوشې مې کړ. زه د واجنم کم عقل خیری. خوشې مې کړ. خوشې مې کړ. خوشې مې کړ. راسته وکړي په ما باندې باندې نشه وهلای. اتفا هر څنګه چې وي شاته تب نشته. بارون نن دا غویل لاسه اخلو. بارون هغوی ته نه پرېږدو. په خبره پوه شوئ؟ خو ښاغلیه دا کار ناشونی ښکاري. څنګه به دا کار وکړو؟ څنګه ناشونی کار دی؟ که اړتیا شوه ترکیه کې به ځنګلې ډله جوړه کړي. نورو کسانو ته موږ اړتیا نه لرو. په خبره پوه شوئ؟ ها کامړه خام شول پروا نه کوي. خو بارون بارون زموږ لپاره د شرف موضوع ده. که یو ځل هغوی ته وخت ورکړو بیا په موږ باندې لاره پیدا کوي. بیا به یو قسم په موږ باندې باور ونه کړي او زموږ لپاره به کار ونه کړي. زما په خبره پوه شوئ؟ او هغه کسان چې په پټه محکمه کې شاهدي ورکوي د بارون لپاره ګواښ کېدلی شي. غواړم چې هغوی ټول ختم شي. ترکیه کې زموږ کس سره اړیکه ونیسئ او هر څه ته چې اړتیا وي ترسره دي کړي. زه نه غواړم هغوی فکر وکړي چې زموږ په وړاندې یې بریا لاسته راوړې ده. همدا اوس دې زموږ نوي پلانونه پلي شي. قندیل کې چې هر څوک دي ټول دې پولې ته راښکته شي او وینې دې تویې کړي. هېڅ ځای دې ارامه نه پرېږدي. ترکیه کې باید دومره لوی عملیاتونه وشي چې تر اوسه هېچا هم نه وي کړي. زه له تاسې نه دا غواړم چې د ماتې په نوم ماته کوم څه ونه وایئ. ټول دې په دې خبره ښه پوه شي. په خبره پوه شوئ؟ ها زه ماته نه منم ملګرو. تاسې ټول به یو ژوندی پاک کړئ. خوشې مې کړه. تاسې په ما باندې ملنډې وهئ. خوشې مې کړه. تا ته وایم خوشې کړه. خوشې مې کړه. خوشې کړه. ملنډې نشې وهلای. اوی بارون یم کما خپل ځان نه پېژنې. ها زه کوم شنم. خیلی خوشی که خوشی که دوی تا بابایا چه ما پارا ما پیک دی آتفا خیری پیشو آقا وقتی دا خطرناکه کی گی چه او کنج کرا گیره شی خاغلو ما تا او گره آرام او سای نن محکمه تلک دول که گی آرام او سای سمدا حالا رازا حالا خیری رازا زبا تا سر گورم رازا
حالکه وګورا ولی په کسانو ملانډي وهي ولی ورور ولی باید وهم هغه د ډیرو کسانو ژوند تبه کړی هغه چې پوسټم کې لا هم کمه ده د ښاغلي خبرې خو مو اورېدې هغه داسې نه غواړي که زما په زړه وي نو منه مې خو والله زه خیري ځان سره بوچم ته د هغه خبره مو منه عاطفه خیري عاطف دی هم د ځان په شان که نه داسې کومه خبره نه ده وروره داسې نه ده خولی هم در سره خخ کاری ته دا ماته راکه راکه والا چې ډېر ښه در سره ښکاري داسې خبرې کوئ دا هېواد ما جوړ کړی چې هر څه به هم زما به منئ چې څنګه وایم همداسې بیا کېږي نو چې ووایم ماشو بیا به نو حتمن ځئ زه که زه وغواړم تاسې ټول دې راته ژوندی یې والا آفرین دې ښاغلیه هیله کوم تاسې مه خفه کېږئ د باندې ملګرو به هر عمرو زموږ په اړه فکر کړی وي زه به هر څه جوړ کړم اندېښنه مه کوه اندېښنه مه کوئ تاسې ژغورم ده ته ګوره شرمېږې نه اوس هم خبرې کوې ستا ژبه خو باید پرې کوښی نه بارون ستا د خیانت له امله دې حالت ته رسېدلی دی نو موږ ټول ستا له امله زندانی شو ښایې نه ښایې نه بس کوئ دواړه بس کوئ ستاسې په نیت نه پوهېږم خو زه هېڅ نیت نه لرم چې زندان ته لاړ شم ښه نو څه وکړو ها څنګه له دې ځای نه ځان وژغورو موکو اس یوازې یوه ټاکنه لرو عزیزې هغه هم یو باشرفه مرګ دی مرګ دی یعنې څنګه دا درمل خورو او خپل ژوند پای ته رسوو و غرور او شرف سر خپل زانو نواشنو تاسه هم خورای البته خاغلیه تاس سر هر وقت هر موضوع که یوزیو تا زنگا مینی که وای ده صبر میو اخوا گوی خاغلیه خو آیا مب دیره بیره نکو یعنی که دایشی محکمه که یو چه هم دا واس مینی که یا هم واس یا هم هیچ کلنه یعنی هم دا واس در مل وخرو خانو ضربه مو وژنی نیم ساعت که مو وژنی دیر درد خوبه نکنی خبرم اوگده و هم دوم رو توک مارو بستانو اوه رو را لده رو خروستم و خندل ملگرا ملگرا زما خبره واوره دعا ما هم حالتو ندی لمرای دا چه خوالای مشاور زمان لیدو ترازی مشاور صبح ولی فکر کبم زمان ده باریا ده تقدیر و مبارک بایل لپر رزی الله که داشی دری مرس ماش بر علی رکی او رخصتی هم که داشی طرف هم بکو ها دیر مال زخیری که دیر چراکی او یولا سی سات برکی دا مهمه نده چه چاخلو ملگرو حسی هم دا کارونا دا ما دی غختون کلو پارا چوک نکبی البته چنا خدای چه رزی شی لده بلالوی دالی نشتا بلاشه مشاور صاحب را رای بابا پوشو چه سر دالی لری اوه بارون او نور کسان باید همده امن محکمه تا ولید دو چم تو والای مو بنیسای یو ساعت رو سا باید محکمه تا ولید بس بخر که آغلو تو خیر آغلو سر موازه خیر اسی نجیب امرا پس داده مبارک بی کسامو چم تو دی؟ نزارت خونه که دای هر کلا چه مغالی را دستاله شو پیکا سارزو او نور کسان هم لارا که دی باید نه وقت نکو البته سر موالته حالا اینو هوای را بله سامده راشوی مکتال یا وقت در مال خلیتا چه و سامده زد ریو پورش میرم درمه چه ویل خرویه یاو یوشی با یوشی با یوشی با یعنی دری چه میو ویل کل دو ویل نو روسته کلمه چه دری ویل ولی نپوهیگه یعنی سه
سمده پوشوم خو ځان هم ډیر خوک دی څه وکم نو دوا یوه شیبه السلام علیکم مینوالو په دې هیله چې ښه اوسیږي. که چیرې غواړئ د سرګرد ډرامې ټولې برخې وګوري نو زما یوټیوب د سره سبسکرایب کړئ. نو دا یوټیوب تاسو کله سي پیدا کولی شئ نو ډایرکټ یوټیوب ته لاړ شئ، ولیکئ سرګرد ډراما ټی وی یوټیوب چینل دی. نو زما د یوټیوب نوم دی سرګرد ډراما ټی وی. نو دغه یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ. نو دې کې زه هر سرګرد ډراما اچوم، ښه کوالټی هم اپلوډ کوم. نو دا چینل د سره سبسکرایب کی او دې کې تاسو ټولې برخې ترلاسه کولی شئ د سرګر، او په وخت سره یې ترلاسه کولی شئ. نو هیله لرم چې زمونږ د یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کی. د یوټیوب نوم مو ده سرګر ډراما ټی وی. نو هیله لرم چې د سره یې سبسکرایب کی. مننه. دا به زه خبر دی بس کنه. البته البته. وای وای وای، دا هیواد خپل ولکا کې ونیو، کوردنو ترک سره ولغوی د لوسنو سره په جګړه واچاو. ها خلار دنی بلی آفرین دی به پتا. وګوره نجیبا، ستا سا پسیر وڑو انسانانو مارسا دا سلو ایلو حسابونه که کار نکوی سما دا. ترکیا دا نڑی یا وڈی را مهمه ٹوٹا دا. کدا هیواد یا سو کلی والا کسانو تا تسلیم کو چباوشی پوهیگه دا هیواد بدت اللہ پارا ختم شی. کدا دے کالا پارا دا زین کسانو واشل اڑنوی مردی شی. کدا ڈالو جلا کولو تارتیاوی جلا دی شی. ورسته ځل چې چا دا خبرې کړې وې هغوی اوس د چنجو خوراک ګرځېدلې. تاسې په دې خبرو باندې نه پوهېږئ. دا هیواد هیڅوک هم لاسته نشي راوړلی. د دې هیواد اصلي بچیان بیرته خپل امانت لاسته راوړي. ښه نو له ما نه څه غواړئ ښاغلی مساله؟ همدا چې دا خبر مې پیدا کړ، ما خپل یو کس هلته ور ولېږه تر څو څېړنه وکړي. زمونږ لپاره یې معلومات راټولول. مخکې یې زنګ ووهه، ویې ویل یو خوځښت شته، هغه سره اړیکه ونیسه او ښه ځان پوه کړه چې څه خبره روانه ده. سمه ده ښاغلی مسره، همدا اوس حرکت کوم. دلته ټول اړین معلومات شته، لاره یې هم یو ځل. سمه ده ښاغلی، کولی شو تاسو ته زنګ ووهم.
سره حرکت وکړه. هو سه حرکت وکړه. سمه ده خاغلیا، هر کله چې را ورسېد اول دی راکې خاغلیا. هو یې څه پلان لري؟ یو ډېر خطرناک پلان لري خاغلیا. هغه پټ شاهدان غواړي ټول وژني خاغلیا. دا دی خپل کار وکړه. دا پټو شاهدانو موضوع باندې زه پام ساتم. سمه ده خاغلیا. تاسي او ستاسو په څیر کسان به بالاخره هغه سمسو ته به وګرځئ چې تاسو ترې راغلي وئ. بیا به وګورو چې څوک چیرته ځي. آغلې ځوانې نجونې دې دوکه کړې، ټولو نه دې ناوړه ګټه واخیسته. اوس به دا هر څه یو یو محکمه کې ووایي. ما هېچا ته دوکه نه ده ورکړې. ټول ژوند کې مې د مسریاو مدر مې ترکیې لپاره کار کړی دی. سمه ده نو، ستا له برکته مو ډېر ماسر او موډرن زندانونه جوړ کړل. ځینو کې نوي ماډل چپرکټونه هم شته. هلته به ستاسې ساعت ښه ډېر تېر وي. احمد صاحب را ورسېد. سمه ده، لومړی کته شئ، شاوخوا وګورئ، د رسنیو استازي هم لرې کوي. سمه ده عمر صاحب. چمتو دی؟ چمتو ایم قاضی صاحب. مهربانی وکی خبری ما امرو دلوی محکمه قدر ما نغارو بالا نور سره نوالا نو سره ده چو میاشتو پترس که ده دیرو حدسو ده دیرو سنعدو نو ده چلو پا بایلا که امو دوزارو پینزا پانیزا ایدان اما چمتو کرا او ده تورم کسانو محکمه تا راورا سوال ترسو ده دو پا حقلا پریکلا بشی دو ده انسانیت پا تاریخ که پر طول نانگو گو جرمی سازما غیری دی آو پا ده حباد که دیر ناورا کارونا تر سره کړی دی قاضی صاحب. د دې پټ سازمان نوم مخکې له وخته زوال دی. سمه ده سمه ده، کیدای شي په هغه ځای باندې برید وشي. مرسته را وغواړئ، ډېر زیات پام کوئ. موږ هم په لاره کې یو، هلته درځو. صاحب خیرت دی، کومه ستونزه شته؟ ولې تر اوسه نه یې تللي؟ لږ څه وروسته به تاسې محکمې ته ورسوه ښاغلیه. څنګه دننه کېږو؟ زه دروازه ټکوم، د اوبو راوړلو په پلمه دننه ګزي به ما اچوو. وروسته تاسې راشئ چې دا کار خلاص کړو. پوه شوئ؟ سمه ده، پوه شوم. حالا چمتو شوئ.
د پټ سازمان نوم خومو ډېر اورېدلی دی. دا په ترکیه کې یو ترهګریز ځواکونو رهبري یوه اداره ده چې په ترکیه کې فعالیت لري او د کلونو راهیسې چې زموږ په هېواد کې کوم خونړۍ بریدونه کېول دا ټول د هغه پټ سازمان کارونه ول او د دې تورانو کسانو لخوا اداره کېدل. څنګه چې پیدا نامه کې هم لیکل شوي دي ښاغلیه دې کسانو ته چې هر ډول ترهګریز فعالیت ور په غاړه شوی ډېر په بېرحمه توګه سر ته رسولی او له خپلو کارونو نه هم هېڅ پښېمانه نه دي. همداسې نه ده که د مخکې له وخته زوال سازمان لوبغاړي د شطرنج لوبې ته ورته کونو دا کسان یې یوازې د پیادهګانو رول لوبوي. زه نیوکه لرم قاضي صاحب، اصلي پیاده خو خپله دی. نیوکه مه منل کېږي، ارامه اوسئ او تر څو چې د خبرو حق نه وي درکړل شوی خبرې مه کوئ. تاسې دوام ورکړئ څرنګول سئ. دې کسانو ته هر ډول دنده ورکړل شوې. په ترکیه کې چې څومره ترهګریز بریدونه ترورونه کېدل او انقلاب ته د لارې هوارول کردان او ترکانو ترمنځ د جګړو پروژو د همدې کسانو لخوا ترسره شوي دي. په اصل کې دا ترهګریز سازمان چې ترکیه کې له 1944 کال راهیسې فعالیت کوي هم د مخکې له وخته زوال سازمان لخوا او تر نن ورځې پورې یې د خپلو موخو پلي کولو لپاره جوړ شوي. دا کسان چې اوس په دې محکمه کې حاضر دي په 40,000 زیاتو کسانو ژوند اخیستی. زموږ هېواد کې داسې یو پلی داو خونړۍ ثابتول او رسوا کول هم یو مهم کار دی. د محکمې د غړو پام را اړوم، دا دعوه د جمهوریت په تاریخ کې تر ټولو لویه دعوه ده او د جمهوریت څارنوالانو په توګه چې موږ دا تورن کسان ستاسې مخته راوړي دي اوس ډاډه یو چې هېواد مو لویه او لوی ناورین څخه ژغورلی دی. قاضي صاحب، زه دا ټول تورونه ردوم. دا سړی دروغ وایي. چل بازا دروغ جنا، زه دا محکمه هیڅ نه منم. دا محکمه د منلو وړ نه ده. موږ هغه کسان یو چې دې هېواد ته مو خدمت کړی دی. خپل ځای کې کښېنئ. قاضي صاحب، هغه کسان چې فکر کوي هېواد ته خدمت کړی د هغوی اصلي څېرې هم زموږ پیدانامه کې ښکاره شوي دي. مخکې له وخته زوال سازمان لویه ځانګړتیا دا ده چې ټولو دولتي ادارو کې نفوذ لري او د ټولنیز ژوند په هره برخه کې فعالیت کوي. په دې هېواد کې هېڅ داسې ځای نشته چې دوی پکې نفوذ ونه لري. په خواشینۍ سره باید ووایم چې زموږ پیدانامه کې دا هم راغلي چې دا کسان زموږ روزنیز عدالتي او امنیتي ادارو ته په کوم ډول دننه شوي دي. د دوی ټول فعالیتونه او پټ رازونه پکې ښکاره شوي دي او هر څه له ثبوت سره یو ځای محکمې ته وړاندې شوي دي. د دې کارونو یو له مهمو فعالیتونو نه هم مخکې له وخته زوال سازمان د ډېرو فعالیتونو غړې میرمن عزیزه بشاره مرکز تر لاندې روان فعالیتونه دي. په ظاهر کې داسې ښکاروي چې ځوانان زده کړو ته هڅوي، خو د سورو پروژې په شان فعالیتونه هم ټول د دوی مرکزي تر چل لاندې ترسره کېږي چې زموږ د دولت په ضد د جاسوسۍ یوه لویه پروژه ده چې دوی هڅه کوي زموږ دا دولت له منځه بیسي. قاضي صاحب او د محکمې قدر منو غړو، هغه دا واچې د عسکري جاسوسۍ په نوم مو تاسې ته وړاندې کړې او په هغه کې هم ښکاري چې د دې هېواد ځوان افسران په ځوان عمر کې د ځانګړو چلونو په ګټه اخیستو سره نومه کې غورځول کېږي او د ترکیې جګړې ځواک ضعیف کېږي. ښاغلیه، دا خاینان باید خپل اساسه وویني. زه نه غواړم چې دا بې ځایه تورونه واورم. قاضي صاحب، یو کس دی، دا سړی غلی کې. تاسې څوک یې چې له موږ سره داسې خبرې کوئ؟ ها، ومې ویل خپل ځای کې کښېنئ، که بل ځل وغږېدئ له محکمې مه باسم. خبره پوه شوئ؟ تاسې دوام ورکړئ څارنوال صاحب. ځوان افسران باید عسکري صنعت او معیارونه زده کړي او خپل مهارت باید لوړ کړي، خو په بېلابېلو لارو سرمشې توکو او بدو لارو ته راکش کېږي. دا پیښه هم دا په ډاګه کوي ښاغلیه چې دا د مخکې له وخته زوال سازمان څومره ګواښونکی سازمان دی او خلک ګواښ کې غورځوي. جاسوسي دعوا د مخکې له وخته زوال سازمان لخوا د سورو پروژې تر نوم لاندې یوه برخه ده چې د کلونو راهیسې دې هېواد کې روانه ده. د پټو شاهدانو ته د پولیسو جامې ور واغوندئ.
تنگ مو باسه. څوک دی؟ اوبه مې راوړی. څوک راغلی دی؟ اوبه یې راوړي. خیرت دی وروره؟ وروره اوبه مو غوښتې، ستاسو په فرمایش مې راوړي. نه، موږ چا نه اوبه نه دي غوښتي. یو سل او شپاړسم کور همدا دی. هو سما ده وروره، اوبه مو غوښتې وې، ما هم راوړي. سانو تخا کایا مینیک نومای کاس دای دا کاس نونا ساته اوم کالا هیسه ده تره گری سازمان احبارانو سرا دیره نیک دیا دی کلری او پخ پرو خبرو زراتو سرا توی توبا در احباران اسمان تا پرده کردی دی مشوره بر کردی دی او دا سه کتابونه لیکلی دی چه دا تره گریز را احباران خطی زین اده تا دخپل واقع تلانو پشنخ کاره کی دوی کاس چو کالا ده سازمان پتلوزون که خپراونه جوڑی کردی دی دغه کاس اصلي دنده دا وا چې کورت ملاد د ترکانو په زده پاره دي دا خو به خیا پلاټې توبه د دې جګړې لا زیاتولو هڅه وکي او څنګه چې تاسو یې اوس ګورئ لارینو نو کې حمزان انقلابي کاس معرفي کاوه او خلک یې د یو بل په زده پاره وو تر څو یو بل ما انځوي سي او د دوی سازمان په ترکیه کې نور هم پرمختګ وکي دا د سازمان له خوا یو غړی دی چې ځان باید انقلابي کاس خلکو ته وروپېژني قاضی صاحب او قبر منو غړو دا سړی د هغو ټولو څلوېښت زرو قربانیانو په وژلو کې لاس لري چې ترهګریز عملیاتونو کې مو له لاسه ورکړی دی ښاغلیه وای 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 دا کایامینیک نومای کاس د تورو رزم د نوې بڼې په جوړولو او پلي کولو یو فکري مشر و او هو کلونه د دې حواله ښوونیزو بنسټونو نه ماش هم اخیستی دی هر کتاب چې لیکلی دی یوازې د خپل شخصي ثروت ډېرولو لپاره لیکلی هر ډول رضالت او خیانت یې پټ کړی او دروغې لیکلی دي د دې هېواد بېګونه اولادونو هر څومره وینه چې تویه شي دا کایامینیک نومای کس به دا هر څه خپل فکر وګڼي او خپل ثروت به لا زیات کړي دا کس چې د چیګوارا په شان انقلابي کسانو نه تقلید کوي په اصل کې د هغوی یو ذره خوی هم پکې نشته سپارښتنه څه ده؟ که اجازه راکړئ
هغه کسان چې رسوا شوي هغو سره به خپله اړیکه پرېږدو. وایه چې بارون، پیکاس، کایامینیک او نور کسان له منځه ویسو، همداسې ده؟ هو ښاغلیه، د دې لپاره چې خپل سازمان وساتو بله چاره نه لرو. ښاغلیه څه وایي؟ اوس چې اړتیا ده چې رسوا شویو کسانو سره خپله اړیکه پرېږدو، نو هر څه ته چې اړتیا وي ترسره یې کوي. امرم پر ځای کېږي. تاسې ته بشپړ معلومات درکوم. خبرې کوم، نور نو په پټه نه کېږي. زه همدا اوس دسې زما شاهدي ورکوم. د ځای څېړونکي ډله راوغواړئ. تاسې څه ته لازمه وړئ؟ موږ دا ملګري محکمې ته بوځو. چې ځو خدای دې وکړي چې خپل کار په سمه توګه حل کړي. اوبه ګورو نو. ملت پال رهبرانو په ترور کې، کرد رهبر په وژلو کې،
او هغه ورځ په ولس مشر باندې بری ټولو کې د دې سړي لاس دی. په دې هېواد کې د بهېدونکي وینې درولو لپاره باید داسې د ترهګري مشران دا وینه خوړونکي بارنونو ته باید د قانون مادو له مخې داسې سخته سزا ورکړل شي چې نور هېڅکله هم څوک د داسې او کار جرت ونشي کړی. ښاغلیه، ستاسې له محکمې نه دا غواړم چې سخته سزا ورکړل شي. قاضي صاحب او د محکمې قدرمنو غړو، هغه بریچان قریګه په لویې محکمې وشو. د همدې سړي پلان و سامبول تقسیم کې چې کوم ځان مرګي بریدګر زموږ پولیسان ووژل، هغه هم د دې سړي پلان و. استانبول کې د ملي بس په سوځولو سره د یوې ځوانې جنۍ په وژلو کې هم د دې کس تر امر لاندې تور ځواک غړی و. خپل هېواد باندې د ویروسونو څخه پاک کړو، دې خاینانو ته باید سزا ورکړو او له لویې محکمې نه مې غوښتنه هم دا ده چې زموږ دا دعوه او اعدامنامه ومنل شي. په درناوي مو ښاغلی قاضي صاحب، څارنوال صاحب که خبرو ته پرېږدو، دروم سوځول به زما کار وګڼي. خپل ځای کې کېنئ ښاغلی قبیله، تر څو چې وخت نه وي درکړل شوی خبرې مه کوئ. داسې خونه کېږي ښاغلی، پیکاس په حقه دی، یعنې وبخئ ښاغلی قبیله په حقه دی. موږ هم تر امر لاندې یو، موږ عسکر یو، زه څه ګناه لرم ښاغلیه؟ امر وشو چې ویکه، ما هم وکه، ویې ویل ویلیکه، ما هم ولیکل. زه غواړم زر تر زره آزاد شم ښاغلیه. تاسې وایئ چې عسکری ښاغلی مینیکه، تاسې د ترکیې له اردو سره کوم تړاو لرئ؟ ها نه ښاغلیه، ما خو هسې یوه خبره وکړه بس. زه خو له عسکرو او پولیسو سره هېڅ کار نه لرم. مخکې له وخته زوال پاک له خو ما په خپله خوښه څېړنیزې لیکنې کړې دي. داسې چې ده، هیله کوم خپل اعتراض مو د اعدامنامې له ویلو نه وروسته وکړئ. داسې خبرې مو محکمې کې نه منل کېږي. هېڅکله هم نه، زه د ترکیې په عدالت باور لرم. د ترکیې په عدالت باور لرم، خو د هر چا په خبره باور نه کوم. خپل ځای کې کېنئ ښاغلی کویا، کنه نو له دې ځای نه مه باسه. سمه ده ښاغلی، غلی شو. سمه، وعده وګورئ، په داسې بې ځایه تورونو سره او د داسې پټو شاهدانو په اظهاراتو سره چې اصلیت یې چاته معلوم نه دی، موږ نشي محکمه کولی. قاضي صاحب، د پټو شاهدانو پېژندل موږ ته معلوم دی. د هغو پټو شاهدانو اظهارات د څارنوالانو له خوا څېړل شوي دي او رښتینولي تایید شوې ده. ښه نو، دا پټ شاهدانو چېرته دي؟ ها چېرته دي؟ نور نو پټ نیم قاضي صاحب، په هر څه چې پوهېږم ښکاره ښکاره درته وایم. اوس نه تباه شو، دا کسان یې نه دي وژلي. تباه شو، تباه. مهرباني وکړئ، مننه کوم. اسناد چې موږ لټوو همدا دي. له څېرې نه ښکاري چې څومره بد سړی دی. او داسې ښکاري چې د مخکې له وخته زوال دعوه به زموږ په تاوان پای ته ورسېږي. ترکیه کې زموږ ټول پلانونه او کومو کسانو سره چې اړیکه لرو ټول به رسوا شي، او د دې کار په پایله کې به موږ ته هم ډېر زیات زیان ورسېږي. ستا سپارښتنه څه ده؟ که اجازه راکوئ هغه کسان چې رسوا شوي هغو سره به اړیکه پرې کړو. یعنی وای چې بارون، پیکاس، کیا مینی کا نور کسان له ماینځه وی سوم. داسې ده؟ هو ښاغلیه. او د دې لپاره چې خپل سازمان وساتو بله چاره نه لرو. ښاغلیه څه وایي؟ اوس چې اړتیا ده چې رسوا شوي کسانو سره خپل اړیکه، دا کسان هېڅکله نه کېږي. څه اړتیا وي ترسره یې کړئ. د لویې محکمې مشر او قدرمنو غړو، د انسانیت دښمن دا پټ سازمان چې موږ د زرګونو پاڼو د نامو په چمتو کولو سره ستاسې مخې ته راوړي، هرومرو به یو رهبر او د رهبرۍ حیات لري او دا به اداره کوي. دا کاسې تاسې ګورئ، په ترکیه کې د دې سازمان مشر دی. د دې سازمان رهبرۍ حیات چې د ملي ځواک شورا په نوم یادیږي،
دهغه شورا مشر حمام داده ده کاز چه غوختل خپل مشرانو څنګ ته وتختی کیشته ته پورته شوای او غوختل له شي چې زمونږ د امنیتی ځواکونو له خوا ونیول شو او دلته راوړل شو. البته ده هیڅ کله فکر نه وکړه چې اوراز به د ترکیې لوی عدالت ورسره حسابې کوي، ځکه راحته و او همدارنګه ځانه ډېر ثبوتونه پرېښي دي. کومې وسلې او بمونه چې د ځمکې لاندې خښ کړي دي، د عملیاتونو پلانونه هم ترې پاتې وو، او همدارنګه دا په ډاګه کوي چې دا په خپله تېښته بیخي باوري وو. تورن ویل چې په دې هکله اړین ثبوتونه محکمې ته وړاندې کولی شي. البته قاضي صاحب، زه به په دې هکله ټول ثبوتونه او اسنادونه ستاسې محکمې ته وړاندې کړم. ستاسې پرېکړه به نه یوازې د انسانیت په تاریخ کې تر ټولو خونړی سازمان له منځه ویسي، بلکه د ترکیې جمهوریت په پښو درولو او لاس واکمن کېدو کې به هم ډېر مهم رغنده رول ولوبوي. وګوره امر صاحب، ما څه نه دی کړي، والله ما دا کار نه دی کړی، والله امر صاحب ما څه نه دی کړی. واخله ویلوله بیا نیازې ته ورکړه. تاسو کوم څه ویلو ته لرئ؟ دا محکمه قانوني محکمه نه ده، یوازې سیاسي موخو لپاره جوړه شوې او حکم یې له اوله ښکاره دی او سیاسي لوبه ده. له همدې له امله زه دا محکمه نه پېژنم، او کومه محکمه چې زه ونه پېژنم په هغې کې ځان نه دفاع کولو ته هېڅ اړتیا نه وینم. تاسې ما نه شئ محکمه کولی. دا ستاسو خپل نظر دی. محکمه به مو سبا سهار لس بجې دوام پیدا کړي. ما دلته نه شئ ساتلی. زه بې ګناه یم. کتاب لیکل او د بیان ازادي خو ګناه نه ده ښاغلیه. ما باید زر تر زره آزاد کړي. پوه شه شئ ښاغلی مینیکا، محکمې ته درناوی وکړئ، په خپل وار سره خبرې وکړئ. ما د دولت لپاره ډېرې قربانۍ ورکړې دي، ډېرو ځایونو کې مرګ سره مخ شوی یم. آیا بدل یې هم دا دی؟ خوشي مې کړه، خوشي مې کړه. د دې پر ځای چې دولت ما ته مډال راکړي، ما زندان ته لیږي. ها فکر نه کوم چې موږ به هېڅ شوي اوسو. خیری پام کوه.